د افغانستان په خطیز کې د داعش ډلې د ظهور لومړنۍ سیمه ننګرهار وه، خو محلي مقامات وی داعش ماته خوړلې او په لری تنګو سیمه کې ټول شوې دي. داعش د ننګرهار د لپاره او د شرقي ولایتو د لپاره، بلکې ټول افغانستان د لپاره یو خطر و. خو سخت کال یا د تیر یو کال په جریان کې زموږ د لپاره لپسې نظامي پوځي عملیاتو په نتیجه کې د داعش مراکز دلته له منځه تللي دي. خو د کونړ ولایتي چارواکي وی 15 ولسوالۍ د داعش تر تهدید لاندې دي او وخت نا وخت له حکومتي قواو سره جګړه کوي. څو وخت مخکې چې کوم تحرکات د داعشانو زیات شوي وو، د کونړ په مختلفو ولسوالو کې جذب او یا مثال بازي حملې، دغه تېر وخت چې کوم ولسوالۍ اړوند په دغه کې چې کوم دیو حمله وکړه او هغه په شاوتم بدر دغه نه راپدی خو د خلک مکمل په کونړ کې تقریبا هغه ښکار ظهور بالکل مات کاری او شاید پټه باندې په لور پر تو سیمو کې به جلب جذب کوي. شتو نشته شتو نه مونږ تاییده وو چې کوم د مثال دغه ډلې دلته په مختلفو ساحو کې فعالیت کوي. په افغانستان کې د ناتو او امریکایي ځواکونو قومندان جنرال جان نیکلسن وی په افغانستان کې د داعش د جنگیالیو شمیر د 2000 کم دی او هغه بهرني جنگیالي چې په افغانستان کې موجود دي د پاکستان د اورګزیو پښتانه او دوهمه ډله یې د ازبکستان د اسلامي تحریک کسان دي. بلخواته د افغانستان د ملي امنیت شورا مشر انیف اتمر سیمایي رسنیو ته په تازه خبرو کې ټینګار کړی چې د پاکستان حکومت باید د ترګرۍ د ملاتړ لاس واخلي. اتمر ویلي که پاکستان د هوښیارۍ نه کار وانخلي په ډیرو مصیبتونو به ځان له نړۍ سره اخته کړي. د پاکستان ګټه په دې کې ده چې له تروریزم نه لاس واخلي او د افغانستان او دنیا سره سوله وکړي. د امریکا د ملي استخباراتو مشر جان کورټس د همدې میاشتې په پیل کې یې د کانګرس استازو ته وویل چې د پاکستان پوځ د ترګرۍ پر ضد د مبارزې په کار کې له امریکا سره له همکاریو ډډه کوي. کورټس وویلې په پاکستان کې میشتې توندلارې ډلې د خپلو خوندي پناه ځایونو څخه په ګټې اخیستنې په هند، افغانستان او دغو هیوادونو کې د امریکا پر ګټو بریدونه کوي. تر همدې بیانونو وروسته د رویټرز خبری اژانس د پاکستان د مالی وزیر مفتاح اسماعیل په قول نن لیکلی دی چې د پاکستان اقتصادي وده به سخت زیان وویني، ځکه پاکستان د ترګرو د مالی ملاتړ کوونکو هیوادونو په لیست کې د څار لاندې شمیرل شوی دی.